Zanje. مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رأوه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر. ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. ملك بلقيس چکل خط الست لو د مشورې د پاره د کابینی افراد راجم کړو او دا دی د پاره و چې د خط جواب څنګه کو. ظاهره خبره د سړی با په جواب باندې ډیر لوی سوچ کوي. سوال ډیر زیات آسانی خو ګران جواب دی. داوم ډیر زیات آسانی خداوا مبرهن کول په دلایل سره دا ډیر ګران کار دی. لکه یو سړی به دعوا وکړي دا غونډه مې نه زماله په دې باندې ټیم نه لګي. لیکن چې کله دنه دلایل غوښتې شي دا بیا ګران کار دی. لہذا خط خوراغ خط ملک بلقیس په خپل خوابگا کې د اود کې دو په کمره کې یو ځای یوازې وکړه. اوسې قوم را جمع کړ، وزیران کابینه را جمع کړه دې د پاره چې د خط جواب ستري کې سرا وکو. وزیران جذباتیانو وې د خط جواب په جګړه کو. اولو قوت و اولو بأس شدید والامر الیک اختیار و استاد چې څنګه فیصله کې هغه سبا کو. خوی من جنگجو قوم یو، حکومت منظم دی، فوج و غیرشت لہذا جگڑا کو. ملکی بلقیس پوشو آچ دا خو جذباتیان دی، کشران جگڑا جوڑا کی خو کار مشرانو لجوڑای، اوز دا کشر نظر خو پدیبانی نی، چې زب په میاشتو کلونو باندې او صدو باندې بل کړو. لہذا ملک بلقیس په سیاسي امور باندې پووي تاریخ دا وای ان الملوک اذا دخلوا قريه چې کلهم بادشاهان یو وطن ته یو ملک ته جنگ پنیت ورننوتی دي نو گوری اغی افسدوها دیر لوی فساد کڑی ری او در طولو نلوی نقصان چی رسی
نو دا سرکرده کسانو ترسی وجعلو اعزت اهلها ازلا وکذالک یفعلون. نو استاسو دا خبر پا خپل زیدی را خدا جمعو کڑا خوی دمارا ایداد اینی مرسلتن الیم دا غی خبر تکراو نکڑا زکا بیا بیدان تا کابینو مخالف کولا ویستاسو خبر پا خپل زیدی سی خوی دا سکو چی هدی تحایف لیگم بیا به وګورم چې زما دا وفد په کومه طریقه واپس را دي د هدیو د تحایفو نه پس پا فیصله کو جواب نه ورکو چپه خوله دې ټیم کې ډېره ښه ده لہذا هدی به ولولیږو. په دې باندې تفصیلي باس وشو هدیو کې سو پنځه سوا دا د سرو زرو خختی وی د کرنگی پینزه سوا نوجوانان غلامانو زوان غلام گرانی بارہ ہزار درهم دول زر درهم دا غلام قیمت با کافی فیسی جوڑی گی لہذا دا کرنگی پینزه سوا خستا پیغلی وینزی د دین علاوه زعفرانو ټپکی د مشک او د انبرو یو بادشاہ تا تحائف لیگل سگران کارخونی لہذا یو وفد جوړ کاو پکشتو کې حضرت سلیمان علیہ الصلات والسلام سکا اورسیدل. سلیمان علیہ السلام یو انتظامو کو چونکہ اوہ اللہ تعالیٰ مسخر کری و تش بادشانو وہی با اموتا ٹیم پا ٹیم راتلا پتو لگی دا چی حدائی تحائف وفد راروان نی نه ملکی دا سرو درو خختی اولا گولی او نه مللار ترخ پل زائی پوری دا جوڑا کڑا او سیرونو بانی سارویو تڑن چه غید سروزرو پاگا خختو بانی بولو براس کول وفد رو رسید زیافتو شمیل مستیا بانیم خبر شویو و وفدی ارجی الیهم فلناتی انهم دمکی ورکڑا وفد تا اولی ولمیل مستیا وکڑا خاطر مدارت سفیر تبا دمکی اول نور کولے کی خو خاطر بے کئی دا دا ملک ذمہ داری دا کدی یو ملک سفیر پا یو ملک کی باقیدہ با دا خیال ساتلے کی گی حفاظتی اقدامات خوچے کل حالات خراب شول لہذا بیا بے دوخ پی او دولاس رخصتی ارجع الیہم فلناتینہم بجنود نو دا دمکی دا وی تاسو واپس لاړ شئی فلناتینہم بجنود لا قبل لهم زبا پدا سی لخکر سرا ستاسو دی ملک سبا تر آدم چی دا دی لخکر واپس کول دا طاقت بچا سکنی اسباب استعمالون. اگور نبی دے وګورې اسباب استعمالی ډیر خلق د اسباب رد کوي وای اسباب پرېږدا اوس پیغمبر دې خو اسباب استعمالی ها یقین په اسباب باندې بسړې نساتی یقین بد الله تبارک و تعالی په ذات باندې بیمار شوی د بنوای چې الله تعالی به می بغیر د دوای نه خکای ایمان دې سرورنونی او خبری د لکونو دی ایمان برابر کې نه ډاکټر لبلړ شي او ماهر تابا چا باندې چې اعتماد دی هغه نه به دوایو کې خو شفا به دی دوایې کې نه غړې شفا به د الله تبارک و تعالی په حکم کې و اذا مریض تو
فهو يشفين دا کی د بساتی چې کلا یو تن بیمار شي نو شفا ورکونکې ذات دا الله تعالی دی. ولنخرجنهم منها اذلا او دویم نمبر خبره وفد تیوی سفیرانو تا وی دا به ورته وای چې ګوره زبا د دې سبا ملک نه دغه خلق اذلا جمع د ذلیل دا رسواو باسم وهم سواغیرون سواغیر د صغر نه دی صغر ویل کیږي ورکوټی تا دی دی کې تینا سپک مراد دی زکه ورکوټه سپکی سړی اوچتی او لبئی وهم سواغیرون په داسې حال کې چې دی بسپکی دا وفد اوس د دمشک نه د شام فلسطین علاقې نه دا ټوله یو علاقه وه اذرعات شام باندې یاده وه وفد واپس کیږي دی به یو میاشت کې رسی ځکه د سبا نه تر دمشک پورې یو میاشت فاصله وه لہذا دی به یو میاشت کې رسی نو اوس حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام خپل لخکر راجم کړی جنات راجم کړو انسانان راجم کړو دارنگی اغیت وی قال یا ایها الملأ سلیمان علیہ السلام فرمایلی یا ایها الملأ و چونکی کابینی افراد ټول جنات سالم جنات نو او نه سالم انسانانو شورا وا خو شورا مشتمل وا په جنات او انسانانو باندې نو سلیمان علیہ السلام د شورا او د کابینی افرادو ته وایي د ملک بلقیس دا تخبه ما ته څوک راړي زکا دا وفد بوزی و غیط با دا خبری کئی چه تا خو مونگ لپینده سا وخخت را کرده وی او اغن نه ملکی دا سروز رو لار جوڑا کرده وی او مونگ دا شانتو و تیلو کی دیر پا آرام و محفوظ طریقی سر بندی کرده وی اگر سرو دا پاسا سروی تڑلیو وی دا خبری بکئی لہذا چې دا خبرې ووري نو هغې څکه به بله لار نی نو دا به خامخا راځي قبل ان یاتونی مسلمین ایمان به قبلی انقیاد تابیداری به کوي خو د دې نه مخکې مخکې ماله د هغې هغه تخت په کار دی او تخت هم معمولي تخت نو لکه دې جومات ته چې سړی ګوري د دینم لوی تختو ودا مال پکار دی قال عفریتم من الجن انا اتیک بی قبل ان تقوم عفریت ویل کیږي هغه جن تا چې قد ډیر زیات اوچتی قد آور او سرکشومی شیاطین جنات دا اکثریت سرکشی او پزور کی جن او پیرے انسان باندې سیوا دے د انسان طاقت دا د جن او د پیری د طاقت نره ہاں البته دا دا چی دباوی تابیوی پیرے یریگی تابیوی دا انسان لا اللہ تعالی خپل یو قوت او طاقت ورکڑے دے پر نور مقابلہ شونو د جن او د پیری زور دا ډیر زیاتی نو عفریت پاسې دو قد آور جنو قالا عفریتم من الجن وی وی عفریت قد آور عفریت سرکش من الجن د جناتنا وی زبا تا تا دا تخرالم تو بلا دخپل مسند او تخن نی پاسې دلی زکه د بادشاہ خپل مخصوص تیمی لکه یو سړی دفتر کې ډیوټي کوي نو داغه خپ
پلٹے می چه دور اٹیم ڈیوٹی دا غتا والی. لہذا سلیمان علیہ السلام با دا حضرت داود علیہ السلام نفس پہ سلے کولی چونکہ دا دا حضرت داود علیہ السلام کشر دویو نبوت و توم ملاو چو بادشاہات و توم ملاو چو ویسے با تبالا خپل زائن نی پاسی دلی چه ما بدل دا شاہ دا سبان دا تخ شام و دمیج دل تراوڑی او دو خبری اوکڑی وی زمداری را تاوالک اینی لق علیه لقوی یو خوی زما طاقت دیر زیاد تی طاقت وریم دویم امین امانت داریم غلا بنکو زکا دا بادشاہ تا خوسادنی اغیبانی خو ملغلری بی اڈیر کی متی تختو لہذا وی ادب بنیادی چالا چی ڈیوٹی ورکے نو دا دو صفت او پکی گوری چی کارتی ناخلی کوی دے کنده طاقتور او دویم امانت دار دے کنده نو چاہتا چی دا دی صفت والا حامل انسان ملاو شو نو نور دا خدای نسغواری لہذا دا دو صفتون بنیادی دی لقویون امین بلتن پاسی دا دا انسانانو کیو قال الذي عنده علم من الكتاب انا اتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك دي سڑی سک علم د کتاب آسمانی کتابونو عالم د دې چې پاسې دو وزو دل لا تخرلم تسترگی بندی کاو چه سنگ استرگی کلاوی نو دا تخبر تا ما دل تا حاضر کردی دے دا اسمانی کتابونو عالمو آصف بین برخیا نم آصفو دا برخیا زویو رستو وضعات کم بعد خلقو ویرا پیغمبر یو کار نشکو لیو دوو کو دا دا پیغمبر حضرت سلیمان علیہ الصلات والسلام صحابیو په انسانانو کې او باندې سړیلا الله تعالی صحابه تکړه ورکړي باندې استاد لا الله تعالی شاګردان تکړه ورکړي باندې پیر لا مریدان الله تعالی تکړه ورکړي دې کې نو سوال څه ضرورت دی چې ګنې سلیمان علیہ السلام دا تخ پخپل نشراړي هر کار سڑے پخپل نہ کئی بادی کارونا خلق پا بل بانے کئی لہذا سلیمان علیہ السلام دا دمر لوی محنت چکو نو لہذا غپا اپرادو کی کسان پیدا کرو دا دی وجینا آصف ابن برخیا و طوی وی زبدا تا ترسترگو پرف کی حاضرو اوز دا سگران نا دا تا سو پخپلا تصورو کئی لکا دانور دا تیرا لاک گننا دا دی زمکی نگٹ تی دیار لس لکا گننا او دا زمکا دا سی لگی لکا پا یولوی میدان کی چی او تیر پوتی نو دا تیر سه حیثیتی دانور دمرا گٹ تی او یو سکن کی دا دا شواغانی 186,000 میل دا سیکنڈ کی دا رناگانی فاصلت وے کئی اس خدای تبارک و تعالی سکا سگرانا دا اد سکا اسم آزم و اسم آزم ویلے ہو اگا اسم آزم دا نا دا چی مثال تور سردہ سا خاص نم دے اسم آزم دا اللہ تبارک و تعالی صفات و دا اللہ تبارک و تعالی ذاتی نمونا دا غستل خود دی دا پارا شرائط تی رستو بیا کار ډیر صحیح کوي رومبه شرط ولدا دی چې صحیح العقیده وي چې عقیده درسته ګړبړی سره کټول رز الله الله کوي ددا الله الله کی زوري نه لو بنیادی شی دا دی چې انسان دا عقیده صحیح وي عقیده کې خرابې نه دویم دا دی چې رزق حلالي زکه کچره رزق حرامي نو بیا په حرام رزق باندې اللہ تعالی دا دعاگانی نکبلی
نو د اسم اعظم وی هغه اسم اعظم سو کوئی دا کلمه ویلې وی یا حیو یا قیوم دای ویلې وی سو کوئی دای ویلې وی یا ذل جلال والاکرام او سو کوئی دای ویلې وی الف لام میم لا اله الا هو الحي القيوم بعض مفسرین وای دا کلمات ویلې ممکن ده ټول جمع کیدی شي دا کلمات وی یا الهنا و اله كل شيء الهن واحدا ایتنی لیا الہنا و الہ کل شیئن الہن واحدا لا الہ الا انتا ایتنی بیارشہا تخت د ملک بلکیس تو راتلو نپس زمکا کی دن ندن نراغلے دی گوئے کہ ہوئی ندراغلے زمکا اللہ تبارک و تعالی اشلولا او سلیمان علیہ السلام چې کوم مسند او تقبانه ناستو هغه دای کی بار راخکاره ک الله تعالی خدای تسگرانه دا کرونا انسان تگرانی الله تعالی چې په یو سکند کې 186000 میل دنور شواګان را رسي نو د سبا او د شام خلګه فاصله ده نو تخره رسول و تسگران کار دی امام فخر الدین رازی رحم الله خدای پاک ته په قبر باندې انوارات وری د ډیر لوی مفسر تیر شوی د تفسیر ګران دی ډیر خخ خلق بنه پویږي د توجی هغه کړی دا نو وی فرمایل قال الذي عنده علم من الكتاب قال الذي وی هغه تن عنده چې هغه سکا په د کتاب وا په دنیا کې علم ډیر لوی شی دی اغوی انا تی کبیه زبیرال متا تا دا تخت مخید دینا این یرتد آدا چی واپا شیلی کا تا تا طرف اک نظر ستا پختو کی منگو دستر گو رب کی دا سلیمان علیہ السلام دا خبر خوخ شوا وی سسلوش پک گینتی انتظار بکو خوی دا سڑی سی وی جنتی وی تکین دی بدا کارو کی فلما راوه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي چکل سليمان عليه السلام سترګي پټکړي سترګي کولاولي نو تخت د سليمان عليه السلام مخه ته پروتو وګوره سليمان عليه السلام دی اجزای ته وګوري قال هذا من فضل ربي ودا د الله فضل له خسرې به خدای ته نسبت کوي خپل کمال او دارنگی نو کاری صحابیو کو کاری امتیو کو او پدی شکر ادا کو چی خدای زما پا امت کی دی دس کسان پیدا کرو چی اغی دس دیر لوی کار کئی هادا من فضل ربی دادا اللہ فضل زما دا رب فضل لی پا ما بانی اچی کم سڑی تا اللہ تعالی خو کسان ورک لکنا کم پلار لی چی خدای خزا من ورک لدی دا ہوئی عذا من فضل ربي او کمی خواخی تا چی خین گینده ملوش لی نو دا خواخی دی تلی خور خلی تا واری ادا کلمه دی وی عذا من فضل ربي او دارنگی چی کم انسان تا خروم ملوش ول دی دی وی عذا من فضل ربي اکم استاز لچی اللہ تعالی خشا گردان ورکلو نو دی دی وی عذا من فضل ربي لہذا دا دیر خکول کلمه دا د خدای شکریہ با ادا کو هر حال کې قال هذا من فضل ربي ودا زما د رب فضل لي او ليبلوني او ادا کسانه زما په امت کې پیدا کړو الله زما امتحان اخلي یریږي بګورا چې کله د انسان پلاس باندې غټ غټ کارونه کیږي نو دې بوجب او تکبر کې نه مبتلا کیږي چې ګنې دا خو زما کمال لي ادا زما پوه دا ادا زما تدبیر دینا دے بداوئی چی دا زما اللہ امتیان اخلی
کله انسان غریبی الله تعالی ولا مال ورکی نو دې عجب کې مبتلا شي دې الله تعالی گیر کی. کله انسان بے اولاد ای الله تعالی ولا اولاد ورکی دې عجب کې مبتلا شي. سلیمان علیہ السلام وی لیبلونی زما په امت کې داسې خپل خلک پیدا کو دی د پاره چې زما امتحان کی الله تعالی ازمی خو کی چې د شکر کو ام اکفر یا نا شکر کو ما د هر سړی امتحان دی ښا د استادو امتحان دی د شاګردو امتحان دی د عالم امتحان دی د جاهل امتحان دی ا د هر چا د نارینه امتحان دی د زنانو هو ګوره او من شکر فإنما يشكر لنفسه چې کوم سړی شکر ادا کو فإنما يشكر لنفسه نو د شکر پیدا خپل ځان ته را ا چې کوم سړی ناشکری وکړه نو فإن ربي غني د الله د چا شکر ته ضرورت نشته الله به حاجت لري او کریم عزتمن ذات تے دا چا شکر سر عزت سے واقعی گینا فَإِنَّ رَبِّي غَنِيٌ كَرِيمٌ اس سلیمان علیہ السلام نکیرو لہا عرشا اس جناتو کسانو توئی دا تخودی دے تا حاضر شو اسو لشل میاش کی شل ردو کی با بلقیس رد خپل مشیرانو ا د خاص کسانو نه را رسی نو داسې وکي چې دا تخ ناشنا کوي ناشنا داسې چې کومې ملغلری دي داتې نه لري کوي او چې کوم صورت کې دی کپړې پې لګېدلې دي دا کپړې تې نه لر کوي اوس امتحان اخلي د بلقیس الله تعالی نظام دې مخ کې یو نظام روان دی اسرائیلی واقعات پکې چا جمع کړي دي یهود ډیر لوی کار کړی دی کم بیا بدنامولو له اسرائیلیات جمع کړی دی هغه به راته ذکر کوم بیا به راته صحیح انشاءالله چې دا کار یې ولې کړو څه دپاره یې کړو وروسته به خپله وضاحت راشي. نو ویې فرمایل قال یا ایها الملو قال سلیمان علیه السلام فرمایل یا ایها الملو ای مشرانو د کابینې افرادو ایوکم کم یو یا تینی را بڑی ماتا بیار شہاد بلقیس تخت قبل آن یا تونی مخکد دینا چی دی ٹول را شما سکتا بیدار اسلام تا غاڑا کی خود ان کی قال افریتن اوی سرکش من الجند پیریانو نیو سرکش قداور جند انا تی کا زبیر ارمتا تا قبل ان تقوم مخک د دینا چې ته پاسې د خپل زینا ستاد پاسې دو د زینا مخک مخک به زراړم و ان یو یقینا ز علی پدې تغبان طاقت ورم امین امانت دارم قال الذين ويا غتن عنده علم من الكتاب چې غسک په د اسماني کتابونو وا انا تی کا زبیر ارمتا تا دغه تخ مخ کې د دینا چې واپس شي ستا تا نظر ستا د سترګو رف کې د تاذروم فلما راوه نو هر کله چې وکت سلیمان علیه السلام دا تخ مستقرا ولاړ عنده د مخې ته سلوټونو کې د سترګو رف کې نو خوشاله شو په دې کار کردګی باندې او اظهار یې وکړو د اطمینان هذا من فضل ربي وي دا زما د رب فضل په ما باندې لیبلونی اشکر دې د پاره چې ازمی خو کې په ما باندې چې زه د رب شکر ادا کوم او کنه شکر کوم و من شکر او کان خدا دې چې چا په کوم د مان کې شکریا ادا کړه فإنما یشکر لنفسه نو یقینا د شکر فائدې خپل ځان له وړه و من کفر او هر هغه ناری نه زنان چې نا شکر شو فإن ربي نو یقینا رب زما حغنی بی حاجت دې عزت مند دې چا شکر ته ضرورت نشته او د چا نه شکرې باندې کمیږي نه یو تلو وای خیر په دعاګانو کې زمونږ د ناری نو زنانو یې سو کې سمره شروع نه پنا وخت را خدای مون دا ټول شروع نو نه حفاظت وکي خدای سمره مردگان دی اسلام دی قبرونه دی جنت ته باغ چونه باغ چکی مونږ ژوند دی خدای خپل ځان ته متوجه کی
چا دواګانو د پارویلې دی خدای ته ته معلوم دی علیم بذات الصدور یې نه دی ویلې لکه راتل خدای د ټولو حاجتونو برابر کی هوای یې برابر کی شری خیشات برابر کی خدای کم ټیم کې ته زمنګ نصاف لدا عظیم کلمه پنجابانی جاری کړی چې لا اله الا الله.